نن به ان شاء الله یو نوی موضوع شروع کو هغه دا چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوچ او فکر کول د الله په مخلوقاتو کې او د الله په آیتونو کې. آیت ګوره په عربۍ کې نښې ته وایي، آیت په عربۍ کې نښې ته وایي. بیا د آیت یو کونی آیت دی، کائنات د مخلوق دا هم د الله د قدرت نښې دي. او یو دغه آیت دی چې کوم په قرآن کې راځي، په دې دوانو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تفکر کو، سوچ او فکر. یو څو مثالونه به بیان کړو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به په څه طریقه د الله په مخلوقاتو کې او د الله په کتاب کې د الله په خبرو کې سوچ او فکر کو، چې موږ هم په ځان کې دا صفت راولو. او په دې باندې زما یو بیان شتي، ورک شوی عبادت. ورک شوی عبادت هغه دا دی، د الله په مخلوقاتو کې سوچ او فکر کول چې د الله عظمت په زړه کې ډیر شي، او د الله په کتاب کې سوچ او فکر کول چې الله ته سړی نږدې شي او ایمان ډیر شي، دا عبادت تقریبا ورک شوی دی زموږ نه یا زموږ د معاشرې. ور دا خبره یاده کوي، دا خبره یاده کوي چې کوم زړه چې الله د نور نه ډک کړی او کوم زړه چې آبادی په تقوا او په ایمان سره، دی لازم سوچ او فکر کوي. دا کیدی نه شي چې یو زړه کې دی ایمانی او دا زړه دی آبادی په تقوا او په دینداری او دی کې دی سوچ او فکر نه، ځکه دی چې د ایمان دی اوچتې مرتبې ته رسېدلی دی او د تقوا دی دومره اوچتې مرتبې ته رسېدلی دی او دا زړه د ایمان نه ډک دی، دا هم د دې د لاسه دی چې ده د الله په آیتونو کې سوچ کړی، که هغه آیتونه د کائنات دي او که هغه آیتونه د قرآن کریم دي، پای کې سوچ کړی ځکه دغه مرتبې ته رسېدلی. دا زه د عام مسلمان خبره کوم، نو بیا هم څه خیال لري که موږ د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په زړه د زړه په باره کې خبره کوو او د هغه د شخصیت په باره کې، نو هغه به څه ناشنا سوچ او فکر کوو. امام ابن القیم رحمه الله یو ناشنا خبره ذکر کړې ده، وی القلب لا يخلو من الفكر، دا کیدی نشي چې په زړه کې دې سوچ نه وي، یعنی لازم زړه په فکر او سوچ کې پروت دی. دا هر چا زړه چې دی دا په دنیا کې په یو فکر او سوچ کې دی. اوس دا سوچ او فکر جدا دی، اما فی واجب آخرته ومصالحها، یا دا زړه د آخرت په باره کې او د آخرت د مصلحت د آخرت د انجام په باره کې په سوچ او فکر کې بی، و اما فی مصالح دنیا، او یا به د دنیا په یو مصلحت کې سوچ کوي، و معاشه د رزق په باره کې به سوچ او فکر کوي، او یا به په وسوسو کې پروتي د دروغو ارمانونه او منګړت خبرې پالتو خبرو کې به پروتي. دوه خبرې دي، یا خو فایده من سوچ دی یا سی پالتو دی. فایده من سوچ کمی دی د آخرت لپاره او د دنیا لپاره، د دنیا مصلحت لپاره دا فایده من سوچ دی، یعنی دا زړه ستا ده، دا به کله یا سوچ او فکر کوي. او دا راته ووایي ګورې، دا سوچ او فکر د دې نسبت زړه ته کیږي. عقل چې دی دم په دې زړه کې، او دا ډیرو عوامو ته دې خبرې پته نشتی، لکه الله قرآن کې د کافرانو باره کې وي، لهم قلوب لا يفقهون بها، دوی سره زړونه دي په هغې سوچ نه کوي او په هغې کې فکر نه کوي. او دا دماغ چې دی اصل کې دماغ دا اشاره ورکوي زړه ته فقط، یعنی د ده کار صرف اشاره ورکول دي، مخکې فیصله کول نه کول دا ټول کار د زړه دی. نو سوچ او فکر دا په څه سره کیږي؟ دا په زړه سره کیږي، چې دماغ ته اشاره درکړي د هغې نه بعد نور. دا دماغ دا د دې زړه نه اوچت نه دي، زړه بادشاه د بدن دی. لهم قلوب لا يفقهون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. الله وي دا سترګې نه ړندې، اصل د زړو نه ړنده شي کنه، نو بنیادي ځای هغه کم یو دی، دا زړه ده، ټوله قصه ده دې زړه ده. نو ستا په دې زړه کې خو به یا د دنیا سوچي
او یا د اخرت اوس د اخرت ته سوچ خو فایده من د دې کې خو څه شک نشته د دنیا دا سوچ که مصلحت پکې دنیوي نو دا فایده من دی خو د دنیوي وقتی طور فایده ده او په دې کې څه حرج نشته لازم بس تجربه ته دا قسم خبرې راځي د خپل رزق د پاره د ژوند د تیرولو لپاره مشکل دا دی چې کله ته په فالتو خبرو کې پروت یې په وسوسو کې په منګړت کیسو کې فالتو خبرې لکه یو سړی اوس د په دې بس مثال ورکو لکه یو سړی دې څه به وي چې د ګناه باره کې سوچ کوي دا خو دې ګناګاري که ما دا چل وکړی او که دیسې وشو که دغه وشو یاره ځو لوبو له لکه نن سبا دا خلک په لوبو ټوغو کې ډېر پراته دي که هر قسمه لوبه ده او دوی پکې سوچ او فکر کوي که دا ګټلی شوی او که دا بیللی شوی او که دا دیسې شوی او که دا دغه شوی دا ډېر ساده ګل دی ساده ګل په دې دی چې وخت دې ضایع کړو بدن دی ستړی کو ځکه چې ته سوچ او فکر کوې دې سره د بدن طاقت لګي موقع نه فایده منه لاړه نه دې د دنیا ګټه وکړه نه دې د آخرت وکړه او په فالتو قیسو کې پروت یې یا یو سړی دې سوچ او فکر کې پروت دی چې دا پلانې درې زره یاره د میاشتې یاري درې زره ضربې ساټ د دومره شی شو نو چې دومره دې لېږي او دومره پاتې شو نو دا د کال دومره شو نو دې د دې نه خوري څومره انډیوالي ته وباسه دغه بس په دې عذابونو کې اخته دي او دا ډېر دي پښتنو کې چې پردی حساب کوي لکه بس په دې ناشنا عذاب کې اخته شوي دي چې څه کوي پردی حساب کوي که تا سره ګاډی ولیدو د دې بدله حساب کوي که ستا یې کور ولیدو د دې بدله ریکارډ راوباسي او کېدی چې ستا د پلار نیکه تاریخ هم راوالي چې هغه غریبانانو که هغه مالدارانو نو سم خیال لدی سوچ او فکر باره گی ها صرف پالتو دی نقصانی دی دا تا حسد تا بوزی دا تا بغز تا بوزی او که نور سنه وقت دیزه اکو نو سوچ او فکر لکه مقصدی خبر داو چه امام ابن قیم رحمه الله وی چه استازل لازم پو سوچ کی دی فایده من کمی ہو دی دا خیرت تا طول نو چد تی بیا دا دنیا دا مسلحت تا پارا چی فائده من خبری دا پارا سڑے سوچ چی لگو جو سڑے ناس تا سوچ کی چی دی بچو دا پارا ریزق بسر تیرے قرار پیدا کم دا تجارت پل سنگ دیر کم او دا دی بچو دا تربیت سوچ کی دا خپل و خپلوانو بلا مسر یا دیسی بسی بیازا تا مسلحت تا دنیا دینا بغیر جون نتیری و لازم بپزرک کی دار من دلتا خبر دا سوچ و فکر آغا بکوکم چی دا شریعت سر تعلق ساتی او دا دین سر رب العالمین قرآن کی زی پا زی من تا دا تفکر امر کرده چی سوچو کئی و فکرو کئی او دا دغا خلقو اللہ سیپت کرده کم خلق چی سوچ او فکر کئی زبر تا صرف یو سو آیتونا بطور نمونا دا پیش کم دا نه چې قرآن کې څومره آیتونه دي هغه ټول ما راجمع کړي ځکه که سړی دې موضوع باندې خبره شروع کړي چې قرآن کې الله کم ځکې دا خبره کړې ده نو دا خبره بیا ډېره زیاته اوږدېږي خو صرف یو څو مثالونه ګوره الله دعوت ورکړی دی په سورة الروم کې د سوچ او فکر طرف ته نو څه وایي سورة الروم کې الله اولم يتفكروا في انفسهم آیا دا خلق سوچ نه کوي د خپل ځان سره او د خپل ځان په باره کې دیسې کې دعوت ته د سوچ او فکر طرف ته چې سوچ وکړه او فکر وکړه چې الله سبحانه وتعالی مخکې د قید کې داري چې الله سبحانه وتعالی د ځمکې او اسمانونه ولې آخر پیدا کړي دا سوچ خبره ده لکه تاسې ځان سره کښېنه که نه دا دومره غټ اسمانونه دا دومره غټه ځمکه دا دومره لوی مخلوقات دا به الله پالتو پیدا کړي دا زما او ستا د جسم ته وګوره دې مشینرۍ ته وګوره دننه او بیا دی سلسلی تو گورا بچی دی او خزه دا او مور پلار دی او بیا خپلوان دی او بیا دا دنیا مخی تا دستی روانه تا دوم را غط خبره با اسی پالتو روانه دا دی بس انجام آخرت کی نی دا دی بس آخرنه س نتیجه برا دی نروزی دا دی بس سزا جزا بدله بنی دا سوچ خبره دا رب العالمین دا شان سر دا مناسب ندی چی دوم را غط دنیا دی پیدا بکی پیدا کی او گا دی پالتو پیدا کی
اخر د دې دنیا د پیدایش مقصد سوچ الله دا پیدا کو بغیر فائدې نه دا سوچ خبره سبحان الله ګوره چې لږ دا سوچو کې کنه او دا زړه په کار کې او دا دماغ شتاټ کې نو د ایمان اوچتې مرتبې ته رسېدی شي خو عقل سوچ او فکر او دماغ چې دا د قرآن او حدیث په مقابل کې نه قرآن او حدیث باندې د پوهېدو دپاره دې دپاره به عقل استعمالي بس جاهلان هغه دي ګمراهان چې عقل د څه دپاره استعمالي د مقابلې دپاره یعنی الله دا څنګه ویلي الله اعتراضات کوي نه الله دا ویلي ته سوچ او فکر وکړه په دې باندې د پوهېدو دپاره په دې باندې د اعتراضاتو دپاره نه چې ته په اعتراضات شروع نو دې چې وګوره الله دعوت ورکړی څه طرف ته د سوچ او فکر طرف ته ګوره سورة الحشر لراش سورة الحشر كاللو دي آخرني آيتونو كي لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله اللو كده القرآن ما نازل كده وبيو غربا دي ده غربا ده الله ده يري نريزل ده الشيء زر زر الشيء يلا تمنت دا خبر أولي بيني اللوي وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون اللوي دا مثالون دي دا بارا بيانو مجرى خلق بكي سوچو كي چه قرآن دمرا سر كي پا يو دمرا لوي مخلوق باني و پتا باني چه دا غوخنا او دا عدوكنا او دا رگونو نستا بدن جوڑ لدا کمزور بدن پتا باني اثر ولا ورن لوي دا سوچ و فکر دا بارا اس دا خبر ستا پا سر سرسری واولی دا اس فائده دی توارا غست او کچر تا تکین او جهور سوچو کی چه قرآن دسی او عظیم کتاب دی چه دا غر ریز ریز کی گی کچر تا دا قرآن پی اللہ نازل کرده او پا ما کمزوری انسان بانی اثر ونکو دا سوچو دا فکر خبر دا